حرم محترم کې ځینې ملګري انو ما موږ ترجمه شروع کړو، ترجمه ما شروع کړه، یو شیعه راغی نو موږ سره کېناستو، ما نه پوهېږم چې دا شیعه دی، نو ما ته وایي چې څادر ما غوړولی و، نو اول خو ما ته وایي چې انت تفسر القرآن، نو میں انا اترجم القرآن، بیا ما ته وایي چې الصلاة علی الصبح غیر جائز، په دې باندې مونږ ما ته ناجائز دی، میں بأي دلیل، ما ته بالحدیث، میں الحدیث فی کتبکم ام فی کتب الصحاح وفی کتبنا، میں کتبکم مملوءۃ من الکذب والافتراء، تاسو کتابونه د دروغو نه ډک دي. سخت غصه شو، بیا پورا عربی نه ورته نو ما ته چې فارسی میدانی میں اندک اندک میدانم، بیا را سر په فارسی خبرې شروع، ما تی بر اشیاء خوردنی و پوشیدنی نماز جائز نیست. میں امام بخاری باب نقد کردہ باب الصلاۃ علی الثياب، کے طور میں گوئی کہ بر اشیاء خوردنی و پوشیدنی نماز جائز نیست. میں وظیفہ شما چیست تسکار گئے، ما تی من مبلغ شیاستم، زد شیعگان مبلغ، اد شیعگان لوی مبلغ، ما تبی فردا کجا ہستی سبا بکم زے، میں جائے ما معلوم نیست، زما زے میں معلوم نہ دے، زما خبر تن من استاذ نہ منم، تب چکم دے نو بیا مالا مازغ خوری، میں زما زے معلوم نہ دے. زدا ستلم زمزم خسے و شیعو نو شیگان تی چاپیر دی نو تی ان ابراہیم کان شیعیا، ابراہیم علیہ السلام شیعو، لما خو قسمت ہے بت جگڑا پیخیدل زو لرال من موت کیف قلت، و ابراہیم کان شیعیا، میں بأي دلیل، وان من شیعته لابراہیم، میں حرفت القرآن شیعتك لابراہیم، هذا اذن شیعہ. ما الشيعة المذكورة في القرآن المراد من الشيعة المتعارفة؟ ما تي نعم، ما الشيعة كلهم جهنميون، شيعان طول جهنميان دي. صح غصش ما تي بأي دليل، ما تغيات ويل، ثم نحن ثم من كل فرق أيما أشد على الرحمن عتيا، ثم نحن أولى بالذين أولى بهم سليا. تعالی ہر ڈل نہ براو باسم کم جہنم تعلق دل تو خوشیہ ذکر راغ جہنم نہ پار لائے زری نما پدی لا لاس کی سوار قلبک حارن ویڑا دی گرم شو. اب مریو تی عجیب جواب اور کا میلا جواب آئندہو، میں گرمی کم بنا خبری در سر کوما او چکم دینو غارموم دی او بلاد عرمو گرم دی، دی اسباب بھی گرمی موجود دینو گرمی کم بنا دا اگر میں گورا دی افتراء تا گورا دروغ تا چی دا قرآن نہ دا ثابت ابراہیم علیہ السلام دن با مسلکو ارچو خزان لمرگری چکم دے دا گوری کنا ان ابراہیم کان شیعین. دا اس